نن چې موږ مسوخین منځو کونو اجازه ترا سلیم الله تر او نیاس خنجي د لاسونو مزه سره برښک کنه او لبر ذکرې تد بوزو یا پاکه الله چې کړي تر اوسې د ګورمنو خمسدار ماحول جوړ لای دا کسان ناشتي او غوخي پرتی دی او خوراک سامانونه ما وې ځانن افطار پاتیل تدنده هاو هاو مام کرسې درته واله او خپ سور کې گرموت کنه استه میز دا پخې بیا بخرو دو منټه نو شوې تر راټوي کرسې راواله د نه را شمړا کارو کا نو چې د نه را لمه نو لاو در باندې ټول پیاس پین کړو بیا را مانیتور الګان سپین کړو داسمه د توباینو دا دا خو هر یوازې په معنا نه بلکې ټول مرګری لګیاو په شریکي کار کوو دا لوغان او پیازو او د دې کټینګ شو شنو نیس خنجی کېناستو تڼکی برابر کړه هغه وخت کټینګ پاتې واغئ تم نیس خنجی کېناستو هغه هغټ کړه بیا مرتن د پوسو کې دا کمي خوشاله کې دا, دا پروګرام تک نو تر خواندلوي چې ته هر ټیم را خلاصې ودل تک دا پروګرام نه خوري خوننن بد د کلی خلکو لپاره د افطاری یو پروګرام کوو نه زلخ خپشو مچزری شپه غب شپ کېروستلای مو مال پروګرام نه کوي خو بیا مې لکه سوچو چې آ واقعي د کلی خلکو لپاره هم د افطاری داسې پروګرام پکاره دي زکه چې دا زمونږ حق دی ته مویل واقعي د خضر رخ کولای کار وکړو کو. نن دې دا ائیډیا په ځین کې څنګه راغلا هغه چې نه دا خو مونږ د صدر پینځه ورځې نوم دا پروګرام جاري کړو دا هر ماخه مونږه په کلی کې سوچ کو چې کم د ضرورت مند خلک دی هغې ته مونږه افطاری خپل د وسم مطابق رسو نو مور دل د حسابونه بیاځې ته کې مونږه ب کې مقرره کړو نو اگر د ایزی پیسا نمبر را کو چې دا ده ته پکم ایس واغلا بیا مې د پوسو کې ستاسو د سلسله به تر کمي پوری دوام لري راته ویل چې دا به د اخیری ورځې پوری ان شاء الله زمونږه په خیر اده چې د اخیری ورځې پوری به هم دا دوام لري من موږ ټولو به شریک دعا وکړو چې الله پاک دې د زېږېد غشت آباد لري چې د هر ضرورتمند ضرورت پکې پوره کیږي. ورځې زمونږ ټولو د کوشش چې موږ څومره خوراکونه پاسیبلی چې راوړو خپل بدرستخان کې دوه خو زمونږ ټولو دا سوچ نه وي چې زموږ په گاون کې زموږ په کلي کې دا څې څوک هم شته چې هغوی د یو خوراک هم ضرورتمند دي. موږ لا بدی سلسله کې مصرفو چې مسبهودین سيب هم زمونږ د غزيتا تشریف راوړو او راغلو موږ ډېر عزت اپریشییټ کړو. د رو جماعت ټیم نږدې او خوراکونه هم تیار شي او دوی پيکيجز برابرول د هغه خلکو د پاره کم چې واقعي د دي خوراکونو مستحقو زمنن چې دا سمونګه کو دا ډیر زیات لګ دی خو مونږ ته سپته ده چې مونږ ته کم سره ډیر زیات لګه کاری د چا د پاره ډیر سکي دي شي